హాజీపుర మీరు గ్రూప్ ఇన్నర్ ఉంది మిస్టర్ అద్వా ప్యాకేజ్ నది యూ ప్యాకేజ్ దా 11,65,000 రూపాయ దే కుర్బానీ ఇన్ ఎలవా నేర టూల్ సహూలియత్ పశ మౌజూద్ ది ఉద్వం ప్యాకేజ్ దా 13,20,000 రూపాయ దా దే కుర్బానీ ఇన్ ఎలవా టూల్ సహూలియత్ మౌజూద్ ది వైగ ఫస్లా బే ఇంతహై లండ ద بسم الله الرحمن الرحيم دوستو ہم تو سر محترم موجود ہیں کروان از ضیافت کے لیے عمرہ تا اثر گروپینا دی او اس دسر ہے تو سپتہ تو چے اج مقرر ہونا دو اور اسے رونے دی معلومات بتائی مفتی اند نو سیف سرا چے اج دی اس ترتیب تا دی مکمل پر ڈیٹیل سرا پی کو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ لکسرنگ دوستو ہم چے تو ہے تو ول چے دا کروان از ضیافت حج اینڈ عمرہ سروس عمرہ دے پورا گروپینا دی ائی یقیناً خبر ادو عمرے دے پورا میرا گروپینا بیائیا بیولی ما دے وزن اور واپس تے زنا غادے کدی پوچھوں کہ رمضان سے رٹینا دیر جوت وی دے خال کے جوت اصرار کو بنیاد بن دے میرے رمضان نہ بعد یو پیکج تیار کو یک مائی بندا کا گروپ روندا 2,30,000 روپے دے اے ریٹ تا وہ آغا ترتیب دا کہ دے خروب چھوک نے علاوہ آدے کا رہائش مکمل ٹرانسپورٹ وہ مکمل زیارتی نہ دے طائف اور بدر رسا وہ ٹلے انتہائی لانڈ 450 میٹر فصلے سرا چاغا مولانا عمر فیض صاحب اس روغلا دا وہ ایک آزے کا خپلا اگریمنٹ نہ کڑی دی خپلا مرزا گروپی نہ چھلائی نی چاہتا ورتائی نی چا بندے خرسائی وہ الحمد للہ میرا سمرا عمرے زہرین دے پورا سہولیات بھی آپ سے بنو میڈیا بندے کا تاشی ہے موجود یا دی وہ آغا ہوں دے بلکہ پا آنا میں سے کمی خمی کمی بھی عمل رکڑی دی اگر نوے جیو تو میں سہولیات دیے تا برکائی وہ الحمدللہ عمرے دے پورا خلق اعلانی نہ کری دی ووریا تو سی وینیا میں دسے نکائی کہ چا سرا مقابلہ آئی کہ ذرا لا ذرا کم ریٹی نہ دشائی نہ شائی ذکر چھے اگر بنیاد بندے میں عمرے زہرین تا تکلیف ملا ویجی اور اٹھلے اتل ریشی دس ریٹینا کسیک مثال غوڑی دے میز جو پانا کام ریٹا ور کولا سی دے دویلا کے راسا میز ریٹ ور کولا سی پوٹل ویل رہی میز پوٹل لانڈ ہوتا نہیں ہوئی دی دغے دے پورا کہ آج جیو نے تا عمرے زہری نے دے پورا آوے کا سہولیات بھی تکلیف نہیں دیتا سو مشکلات سو مسائل نہیں دیتا پورا وہ حاج والا خبر ہے کہ میں تو سے اکڑلا حاج دے پورا میز گروپی نہ رون دی دعا قسمہ ترتیب جامی سارا دعا پہ کسی نہ دی یو پیکیج دا 11,65,000 روپیے چھ فصلہ حالی لشکل رہ دو دے قربانی ان علاوہ نیرا ٹول سہولیات پہ موجود دی وہ دوم پیکیج دا 13,20,000 روپیے دا دے قربانی ان علاوہ ٹول سہولیات موجود دی وہ ایک فصلہ بے انتہائی لانڈا دو مستر موجود دا مولانا عمر فیاض صاحب گروپ سر تلا وہ ایسر و پشتو دا دن دا معلومات وقت لکی یارا گروپ سر آگوی تو کن سہولتی نظر کرو آتنا مطمئن دی دوستو ریحان بھائی لکھا میز الحمد للہ لکھا فران کے مفتی صاحب ہوئے لکھا چھے میز دا سلے چھے مطلب صرف خالی پدیے ملے پڑا ہو چھے وہ پرے لے کو میز دیئے معالم کو سارا موجود ہی ہدا سے معالم چھے تجربہ کا و الحمد للہ طول کا سونو خوش بھی وہ دیئے یو مطلب دین ثبوت بنی میڈیا بنی موجود تھا ہر سارا کی قطع سی گروپینا ہوئے میز دیر سے آرام یاشی میز الحمد للہ دوادرہی گروپینا ہے خمیز پدا بنیاد میں میز دوا کھائی سمیز سے کن گروپی نہ دی کن میز اٹھ لے دی دشانہ وہ کھلی نہ کھلی کرے میں کن اخ پلے اٹھ لے میری اے دے وجہ نہ میز اجنا تا پکا میں فصلے بندے پکا میں پیسے بندے زیو سہولت نہ ہے کھائی لیکن میز اٹھ لے دی کن یس ما میز رو لے واپسی میں روکڑا گروپی نہ میں الحمدللہ رو پر شیا دی زنا موجود دی سہارا میں سے آ تو سے کتائی سے میز پسکر میں تو چلائی وہ میز اٹھ لے دی کن اخ پلے کرے میں نہ اوپر سے میز چا جی تمی فائدہ دے کو لیکن 450 میٹر یا 500 میٹر ادا خبرہ نشتا کہ بھائی کمرہ نستا یا مطلب بھی دی خپل جن مندائی نا یا خپل معلم نے مندائی بلکہ دی سارا معلم آغاز موجود نہیں دا ہوتے کسی قسم گرائی پتہ ہو جائے پاکستان تا موڑا دا آغاز سارا حل کئی دا الحمدللہ آغا ریکارڈ کو مانی ملدہ میں موجود تو سے کتائی سی ہے امیز ایسے کم دا گروپ یارا ہوندہ دے کا شرڈے دیوتے دخلے شوی دی کم مطلب میسرا چیزنا بودی دی دے گا پرا میسرا دیبانی خوشمن کا سند رابطہ کھولا سی جسے کو اوڑی پسند نیتر سے نمبر چلے دی لے پہنگا نمبر میسرا رابطہ کھا دی وہ دارا گے سے مفتی سے کم تاو لے میز دے حاج تفید دا گانا گیا سے کم اوٹلے میز عمرے والتا ورکڑی دی یا مطلب ورکائی دا گانا گے آگا اوٹلے پانا کام میں پاس لے سرا میز حاج والتا گیا سای ویلا چیزا حاج چکم دا وہ سالی بندے فردی و پکول سے جوڑ دی بے دے والین سرائی بار بار کلائن دی سی بیا چیکین دا سے مستحقین حضرات بھی چاہا حج کئی
بیا مشر د انشاء الله تاکه ای چې ګلاو نه ویل تاسو نه مرش حل کړه وا فاس صاحب کسرنګ داسې پښمن کسون وي ته سره تلل غوړي ډیټیل خپل نمبر ته وښي وو کانتي ډیټیل هم دې ګروپ دا چې په 1 مای باندې موږ ګروپ راوندا ای 50 کسون وي والسلام علیکم وي د مفتی یا د مطلب مولوی صاحب په نغمی سره مفتی صاحب خپل سره موجود وي روان وي و دې غنا بعد په داسې وي ته یې ځار دي ناوي د بدر وای ونره چې کیم د مدینه او د مکه لوکو د راتنه وي ان شاء الله ټول وده هي راتنا چې ان شاء الله چې دې د کسونو نور تمولې مو نیو هغه پکای و هغه نه بعد صرف مړي نشتا په یو مای ګروپ شه میرا هر څه تا 230000 رسته ا دې خبر نظر په سوور ولې کیند څه خوشمن کسون وی چې هغه عمره تل غوړي ګروپ شه دې سره لیا هاي چې تا دخل غوړي نو دې ډیټل مش په سکرین دې تشار دې هغه من دې تاسو دې معلومات کوي شه او دخل کوي شه دغه سره غوړي مې زړه ته الله کوم